نن موږ وایو چې څنګه یو پکچر د سټون سټایل کې جوړو یعنی تیږې سټایل کې داسې یو تیږې سټایل غوندې ورکوو څنګه یو سټایل ورکوو صحیح شوه غواړو دا پکچر څنګه وکړو موږ داسې یو د سټون سټایل کې راولو صحیح ده دې لپاره راځو فلټر مینیو ته صحیح شوه عین بعد بیا په ټیکسچر باندې کلیک کوو ټیکسچر کې بیا دا اول نمبر اخلو کریکولر صحیح شوه په دې باندې کلیک کوو نو دا ګوري دا تیار د عکس پکچر سټایل کې راغی دا ګوري تاسو دلته چې کوم د دې دا ریزولوشن زیاتوی شي کموی شي دې ځینې سیټینګ کولی شي صحیح شوه او داسې نور چې کوم سیټینګ تاسو وغواړئ په دې درې کمانډونو باندې تاسو کولی شئ صحیح شوه دا چې تاسو چې کوم دی دلته دې باندې کلیک کوئ دا لږ زیات کوئ نو چې کوم د دې زیاتوئ نو دا افیکټس پکې کمیږي صحیح شوه ګوره زوم باندې را زوم کوي درته او دې باندې زوم آوټ کوي درته صحیح شوه دلته مثال زه زیاتوم دا لږ کموم صحیح شوه دا مې لږ کم کو دا هم کموم عین بعد اوکې نو دا وګوره یو پکچر چې کوم دی هغه د یو سټون سټایل کې جوړ شو موږ دې ته یو ډیزاین ورکړو صحیح شوه دا هاو کن میکینګ پکچر stone style